دا ډیر قیمتي نظم دی او زه د شیر افضل افضل صاحب دې کچه مشکور یم چې دومره ښکلی نظم یې مونږ ته ډالی کړ. دا چې دی که نه جی د دې نظم نوم دی علم عمل او ایمان. ایمان نو ابتدا ابتدا د علم نه شوې ده چې امتحان د فرښتو د آدم او د علم نه شوې ده. صحیح ده. چې بیا دنیا ته هغه راغلی دی نو هغه علم یې بیا دلته په دنیا کې خور کړی دی او خلکو ته د ایمان په شکل کې پیش کړی دی. بالکل. چې دا علم له زه خدای رالېږلی. بالکل بالکل. او بیا یې په هغې باندې ورته عمل خوري ښه جي چې داسې وکړی د علم عملي شي نو دا علم به علم به عمل شي او عمل علم به عمل دلته ایمان شي هلته شوی دی په میثاق کې شوی دی. صحیح ده. خو هغه علم نه پس ایمان شوی دی. بالکل. چې فرښتو ووایي چې آمنا وسمعنا. بالکل. نو بیا دنیا ته هغه پیغام آدم علیه السلام راوړو او خلکو ته عمل کو. بالکل. نو دی نه ما شروع کړه ارشاد جی چې فرمان د لم یزل و چې اول آدم پیدا شو. فرمانو د لم یزل و چې اول آدم پیدا شو. آدم پیدا شو. بیا وروسته شپږو ورځو کې دا ټول لم پیدا شو. واه. یو ور و بیا لوخړه شو په دې کې نم پیدا شو. واه. یو ور و بیا لوخړه شو په دې کې نم پیدا شو. نوري ناري مخلوق و چې خاکي آدم پیدا شو. نوري ناري مخلوق و چې خاکی آدم پیدا شو د خدای د یې ښکاره شوه چې طلوع شو نور د علم د خدای ښکاره شوه چې طلوع شو نور د علم. نور د علم. خاکی آدم مشرب شو وشو دا اثر د علم. دا اثر د علم. اثر د علم وشو فرښتې ورته ټیټېږي. واه. اثر د علم وشو فرښتې ورته ټیټېږي په خپلې ناپوهۍ باندې ستومانه دي شرمېږي. په خپلې ناپوهۍ باندې ستومانه دي شرمېږي. ابلیس په تکبر سره د علم هم ډوبېږي. ابلیس په تکبر سره د علم هم ډوبېږي. په سترګو ته سر غټ په غټو ګوري او نه پوهېږي. نه پوهېږي. په سترګو د سر غټ په غټو ګوري نه پوهېږي. په زړه کې چې پیدا نه وو تر څو بصر د علم. واه. په زړه کې چې پیدا نه وي تر څو بصر د علم تر هغې نه وي سترګو کې پیدا نظر د علم. واه. په ستون کې چې پیدا نه وي تر څو بصر د علم تر هغې نه وي سترګو کې پیدا نظر د علم. چې نظر په سترګو کې پیدا شي نظر د علم راولي. نظر د علم راولي تمیز د لر و بر و. نظر د علم راولي تمیز د لر و بر و. د لال و کتلال و د کنجکو او ګوهر و. د لال و کتلال و د کنجکو او ګوهر و په غرونو په بحرونو کې روان وي بې خطر و. په غرونو په بحرونو کې روان مې بې خطر و. د ځمکې نه اسمان ته په پرواز کې بې وزر و. د ځمکې نه اسمان ته په پرواز کې په غرونو په بحرونو کې روان مې بې خطر و. د ځمکې نه اسمان ته په پرواز کې بې وزر و. انسان چې ځان له جوړ کړي په هنر وزر د علم. انسان چې ځان له جوړ کړي په هنر وزر د علم. تسخیر د کائناتو کې ممکن هنر د علم. تسخیر د کائناتو کې ممکن هنر د علم. او وزر د علم وشي وزر د علم وشي تر اسمانه یې سفر وي. وزر د علم وشي تر اسمانه سفر وي. تلیکي ورته ښکاري که ذره وي او که غر وي. تلیکي ورته ښکاري که ذره وي او که غر وي. بیا هم عقل کمعقل وي په کندو باندې سر وي.
بیا هم کل کمکل وی پکندو باندې سر وی کاوا کوي بیوا کوي قدم یې لروبر وی کاوا کوي بیوا کوي قدم یې لروبر وی تر څو چې نصیب نشي یو ښه رهبر دی علم تر څو چې نصیب نشي یو ښه رهبر دی علم او ران شي له خدایه پرې محکم خبر دی علم تر څو چې نصیب نشي یو ښه رهبر دی علم او ران شي له خدایه پرې محکم خبر دی علم علامه اقبال چې وایي چې خبر کې پاس عقل کے پاس خبر کیسے کچھ اور نہیں اگر جی ہوئی تیرا علاج نظر کیسے کچھ اور نہیں دا دیتا اشارہ دا خبر رہبر دا علم پیغمبر بھی اسے چل گئی رہبر دا علم علم دا چاندے دے پر نم کرے رہبر دا علم علم دا چاندے دے پر نم کرے دا عمریت تے دا صدقیت تے دا چا پر نم کرے ندے بلکل دا غدی بالکل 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 رهبر ز علم علم د چانه ز په نوم کړي واه دو سر د مشورې د چانه نه ز معلوم کړي واه د سر د مشورې د چانه نه ز معلوم کړي ها انساني تجربو کې چرته نه ز محروم کړي واه انسانی تجربو کی چرتا نده محروم کرے دروغ دی چی چا سر دا علم نده معلوم کرے دروغ دی چی چا سر دا علم نده معلوم کرے دا خدای یرا یادیگی پا حدیث کی سر دا علم دا خدای یرا یادیگی پا حدیث کی سر دا علم سر دا علم احساس دا ناپوہے احساس دا ناپوہے پا کی یادیگی ورد علم ورد علم وا دا ډېر لوی شعر دی یعنی انسان چې د پوهې عروج ته ورسي نو هغه دقه دی چې ده ته پته ولګي چې زه نه پوهېږم نه پوهېږم بس بالکل د خدای یره یادېږي حدیث کې سر د علم احساس د ناپوهې په کې یادېږي ورد علم د خدای یره پیدا شي د خدای یره پیدا شي وا د قران په خط تدریس و د قران په خط تدریس وا په بل څه نه ملوي ښه د ټول دنیا حکمتونه راجم کا د قران یو ټکی ته نه رسي بالکل د خدای یره پیدا شي د قران په خط تدریس و خبر به په حق په باطل کې 20 په 20 وا خبر به په خبر به په حق په باطل کې 20 په 20 عمل د علم روح دی عمل د علم روح دی عمل د علم روح دی چې ایمان یې وی تاسیس ها دې کې مدري وړي او ځکه ټیک بنیاد به عمل د علم روح دی چې ایمان یې وی تاسیس چې ایمان یې وی تاسیس ها کني نو علم څه دی ها خو تلبیس دی د ابلیس وا کنینو علم سدے کنینو علم سدے خود تلبیس تے دے ابلیسو دا دن نچی آزاد گنی ادنا بشر دا علم دا دن نچی ادنا گنی دا دن نچی آزاد گنی ادنا بشر دا علم دا بے لگام علم شی یو لوی خطر دا علم وا دا بے لگام علم کی یو لوی خطر دا علم د دین نه چې آزاد غړي او د نه بشر د علم دا به لګام علم شي یو لوی خطر د علم نو د نه بشر د علم د لازه د خالق دا بیا وای د نه بشر د نه بشر د علم د علم ابتلا ده ابتلا ده د خالق د خالق وا دا د علم یو ازمایش دی بالکل بالکل ادنا بشر د علم ابتلا د خالق ادراک د حواسو ادراک د حواسو هم عطا د خالق هم عطا د خالق وا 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 ادراک د حواسو هم عطا د خالق تدبیر ز ک تقدیر ز وا
تدبیر دے کہ تدبیر دے تدبیر دے ہم منشا دے خالق ہم منشا دے خالق وا دوڑا بالکل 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 تقدیر او تدبیر دوڑا دا ہم منشا منشا دے بالکل تدبیر دے کہ تقدیر دے ہاں ہم منشا دے خالق دا علم نور سے ندی وا او القاد دے خالق وا دا علم نور سے ندی او القاد دے خالق خالق راضی کہ پ دنیا کی جوڑ کو راضی راضی چې په دنیا کې جوړ کو سم اشر دې علم وا راضی چې په دنیا کې جوړ سم اشر دې علم اشر دې علم بیا جوړ کو په دنیا کې تیو روړ سحر دې علم وا بیا جوړ کو په دنیا کې تیو روړ سحر دې علم راضی چې په دنیا کې سم اشر دې علم ها بیا جوړ کو په دنیا کې تی ها یو روړ سحر دې علم وا دې علم وا او کدا هم جوړ نک ها د علم په برکت او د دې ایمان او د عمل په ذریعہ یو روړ زهر موږ دې دنیا لور نک نو سچل بې کنینو ویبا داسې ګل شکرې او سفرې وا کنینو ویبا داسې ګل شکرې او سفرې پیری او خاپیری به وي او کوډې او منترې وا پیری او خاپیری به وي او کوډې او منترې خپسې به په منګه باندې ناستی بی بی یاری وا خپسی با پا منگا با دی ناستی بی بی یاری ناستی بی بی ری یو بو بوی یو بو بوی اٹکل بوی اٹکل بوی تندی با فریده غری تندی با فریده غری وا یو بو بوی تکل بوی تندی با فریده غری وا سنیشتا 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 خوکا اولا کوا سنیشتا خوکا اولا کوا زاد تی نرد علم سنیشته سنیشته خوکو اوله خو زان تری زان تری نر دیلم نر دیلم افضل بشی افضل خوک افضل شو بر دیلم وا افضل بشی افضل بشی افضل خوکو افضل شو بر دیلم دپی دا اخری شعر ډیر زبردست ډیر زبردست او شعر افضل افضل سی ندی ټګه اخری معنی زادہ ار کلا تو علم خاون برو گانے لیشو بلکل افضلو گانے لیشو نو بیا بزا افضل ما افضل شو بلکل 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 افضل بشی افضل افضل بشی افضل افضل شو برد علم افضل شو برد علم دیر کا دیر کا علم والا سڑے افضل شو افضل اگانا لے شو آو بیا با زوم افضل زوم افضل شو بلکل دا شیر افضل افضل سیب چکم نظم نغپو نو دا واقعی چی دا دین دا پلسفی او دا کائناتو او دا دین او دا ایمان او دا عمل طول تو کی پکی موجود دی او دا پوہی او دا زما په خیال ماته هغه انتهایی هغه حدونه پکې تاسو زما دغه وسو کې بس بالکل بالکل زما عقل دغه ورکار کول شو او ما استعمال کو الله دې په دې معنی رضا شي امين امين ډیر کولې ما په دې کې دا الله تعالی د حکومت مطابق بالکل خپل تبلیغ وکړو بالکل بالکل او دا لکه د علم هغه فرعونیت چې دی چې کوم سړی لګون ته علم کې دوه درې ټکي زده کړي هغه فرعونیت راځي نو په دې نظم کې تاسو دا خبره واضحه کړه دا د غټو غټو فلسفرانو او د پوهانو او د پیغمبرانو د عظیم دقه وینا ده چې یو انسان ته دا یقین شو چې زه نه پوهېږم نو دې د علم دروازې ته ورسېد او عالم صرف خدای پاک دی عقل سترګه ده عقل سترګه ده بالکل دا الله دا وحی نه ده دا په دې سترګه کې نظر دی بالکل بالکل کدا نظر په دې سترګه کې نه نو تش علم تش سترګه ده بس از ګولې د غړې کې به ځکه ځکه کې به نظر نه بالکل نظر په کې دا غزه نه راځي دا غزه نه راځي ډیر خپل ډیر خپل او ډیر خسته نه زما ایمان دی زما په خیال دا چې نظم باندې چا لیکلی او نه بچا وری دلی ما کوشش کوم نه ان شاء الله دا به مو خورو دا کدی باندې دا چا په جوړ شي نو زما په خیال دا په خپل د امپل یو تیسیس دی نو وځي ګو بالکل کتو کې تشریح کی وځي کی بالکل بالکل ما په کې څه غلطی کړی دی کی نو ما ته یې ولي کی صحیح چې زلر کوم بالکل بالکل نه ډیر خپل نظم خدای تل خوشاله ساته
خدای دې له صحت درکړي.